Welcome to 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 9 ورځو spoken English course ته. Today number 18. نن اتلسمه ورځ ده. په اتلسمه ورځ کې موږ درس ته کوو. خو که چېرته تاسو غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه وګورئ چې کوم ستاسو نه تېر شوي دي یا روان کلاسونه وګورئ، نو بیا تاسو مهرباني وکړئ زموږ د دې ویډیو لاندې ډسکرپشن دی، په دې کې کولی شئ چې تاسو ته د هغې لینک میلاو شي چې کوم موږ ټول کلاسونه پکې راجمع کړي دي او پلی لیست دی. که تاسو ته چېرته نه ښکاري نو بیا تاسو کولی شئ چې زموږ یوټیوب چینل ته هم لاړ شئ، د هغې ځینې وګورئ. نو ویډیو سره ټول نه مخکې لایک کړئ، د ویډیو لایک کول نه هیر نه شي، او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. نو راځئ شروع پې کوو. په تېر درس کې هم موږ ماډل وربس نه یو دانه مو زده کړی و، خو نن زموږ سره هم ماډل وربس دی. نو بیا به یو لنډ شانتې تعریف وکړو چې what are model verbs. Model verbs څه ته وایي؟ definition یې داسې و چې model verbs are helping verbs that show the ability, possibility, permission or necessity of an action. Model verbs are helping verbs. Model verbs چې دا یو کومکي فعلونه دي that shows the ability چې موږ ته ability راښایي، قابلیت د یو شي توان راښایي، possibility امکان راښایي، permission اجازت، or necessity مطلب ضرورت of an action د یو کار. دې ته ماډل وربس ویل کېږي. مخکې مې ته هم تعریف کړی و، هماغه یو تعریف یې دی سیم ټو سیم. نن چې کوم موږ ماډل وربس زده کوو هغه زموږ سره په همدې کې دی چې کامن خو ټول زموږ سره کین، کود، می، مایټ، مست، شل، شود، ول، وډ و. نو موږ ته صرف یو کین زده کړی و، او نن به موږ زده کوو کود. نو راځئ په دې طرف باندې زموږ سره نن کوم ماډل وربس دی هغه دی کود. تاسو به اورېدلی یې کود، کولډ نو، کولډ نو، کود، کود داسې تلفظ کېږي. نو د ټولو نه مخکې راځم زه what is code. دا code څه شی دی؟ ګوره code is the past form of can. دا code چې دی دا د تیر حالات د can دی، په تیر وخت کې چې موږ استعمالوو. مخکې موږ ویلی چې زه کولی شم، نو هغه can و. اوس دا چې دی code یعنې ما کولی شو په past کې، نو دا د څه شی د code د can دویم حالت دی، یعنې past لپاره موږ استعمالوو. it used to talk about ability in the past. وایي دا خبرې کوي په د past په ability کې چې تا یو کار کولی شو. like what someone was able to do before. مطلب مخکې یو څوک یو د یو شي قابل و چې وی کړي. راځئ د دې ګورو چې موږ به سینټنس اوس څنګه جوړوو. ګورئ سینټنس د دې جوړول هماغه شانتې اسان دي. سبجیکټ به ولګوئ، کود به ولګوئ، بیس ور دې کې کوشش وکړئ اولنی حالت ته ور لګېږي، صحیح ده، په دې کې بل نه لګېږي، یو آبجیکټ دی. مطلب هلته هم کین لګول، اوس هماغه کین صرف په کود بدل کوئ، نور هېڅ فرق یې نه راځي، یعنې دواړه یو شی دی، یو رقم لیکل کېږي. لکه I could swim when I was 10. وایي زه چې کله د 10 کالو ما لامبل چې دی کولی شو. ګوره I could swim، ما لامبو کولی شوه. که I can ویم نو زه شم، خو دا could شو یعنې ما کولی شوه when I was 10 کله چې زه د 10 کالو. سینټنس یې در کوم، اوس دې ته وګورئ. I could swim when I was a child. I could swim، ما لامبو وهلی شوه when I was a child کله چې زه ماشوم وم. She could cook delicious food. ګوره she could cook، هغې وی پخولی شو delicious food خوندور خواړه، هغې خوندور خواړه پخولی شو. They could come. ګوره دې کې چې کله راشي سینټنس هماغه یو سټرکچر دی. ګوره دلته ما کین لیکلی دی، مطلب د دې په ځای اوس کوډ موږ لیکو. سټرکچر ګوره د هماغه کین په شان کې دی، صحیح شو. دلته زما نه پاتې شوی خو دا کین، دلته صرف یو کوډ لیکو بس، سینټنس په خپله بدلېږي په دویم ځای کې. لکه زه یم چې they could climb، بي ساین دی، climb موږ لیکو، ختلو ته وایي. they could climb mountains easily. هغوی چې دی وایي په دې غرونو باندې په اسانۍ سره ختلی شو. we could see the stars clearly last night.
وی موږ چې د ستوري په واضحه توګه تېره شپه کتلی شو. we could see موږ کتلی شو. we can see موږ کتلی شو، خو دا پاست کې وي نو موږ کتلی شو. he could fix his own bike هغې کولی شو چې خپل on bike یعنی خپل موټرسایکل چې دی په خپله جوړ کړي. he could هغې کولی شو fix چې جوړ کړي his own bike خپل موټرسایکل. نو هماغه یو سټرکچر دی، صرف could راځي او پاس دپاره راځي، یعنی نور پکې څه شی نه دی چې I could یعنی ما کولی شو چې څه دی کولی شو هغه دلته پکې لیکلی شي. that's it. اوس راځو د دې موږ نیګیټیو زده کوو چې د دې نیګیټیو به موږ څنګه وایو. نو نیګیټیو هم ډېر آسان دی. سبجیکټ پلس could not شارټ کټ ہے couldn't. could not couldn't base verb object. لکه I couldn't drive last year ما تیر کال موټر نشو چلولی. I couldn't drive ما نشو چلولی. که I could drive یعنی ما چلولی شو، خو دلته not رالو. I couldn't drive last year ما تیر کال موټر چلولی نشو. دلته تاسو ته یو 15 سنټنس در کوم، ګورئ دې ته ګورئ. سټرکچر خو هماغه یو سټرکچر دی. زه لیکم چې I couldn't speak English before ما په انګلیسي کې مخکې خبرې نشو کولی. I couldn't speak ما خبرې نشو کولی English په انګلیسي کې before مخکې. She couldn't drive last year هغې تیر کال موټر نشو چلولی. They couldn't find the way home هغوی د کور لاره پیدا کولی نشوه. They couldn't find هغوی پیدا کولی نشوه the way home کور لاره. We couldn't play yesterday مونږ پرون چې دی لوبه نشو کولی. We couldn't play مونږ لوبه نشو کولی yesterday پرون. He couldn't open the box هغې باکس کولاولی نشو. صرف couldn't بیا پسې چې نشي کولی همغه ورب ورته ولګوه. نور پکې څه نشته. نیګیټیو هم ډېر آسان دی. اوس راځو زموږ سره انټراګیټیو شروع شو. انټراګیټیو سوالیه جمله چې آیا تا یو کار کولی شو، نو همغه یو شی دی. سبجیکټ به په دویم ځای کې کوډ به سرته راولئ. نور بیس ورب ابجیکټ لکه could you help me please آیا ته زما سره مرسته کولی شي مهرباني وکړه. خو could you help me دلته دا could د یو بل شي دپاره هم استعمالیږي، هم مخکې درسونو کې راځي. خو آیا تا زما سره مرسته کولی شو مهرباني وکړه نو داسې خو نه راځي. خو دلته دا کوډ یو بله معنا ورکوي چې ستاسو یاد ته راولم. یعنې موږ چې کله وایو چې can you help me آیا زما سره مرسته کولی شي، نو could you help me دا یو معنا لري، خو کوډ لږ دروند لفظ دی، مطلب ښه لفظ دی. موږ یې لږ ښه د هغې لپاره استعمالوو. مخکې درسونو کې راځي. خیر اوس موږ خپل سبجیکټ ته راشو چې کوم کې موږ خبرې کولی. صحیح ده. ګورئ اوس راځو اصلي ته. نمبر 1 دی زموږ سره could you climb the trees آیا ته چې دی ونو ته ختلی شوې. could you climb آیا ته ختلی شوې the trees ونو ته. یا could she dance when she was young آیا هغې ګډا کولی شوه کله چې وړه وه. ګوره could she dance آیا هغې ګډا کولی شوه پوښتنه شوله. when she was young کله چې هغه ماشومه وه. نو کوډ صرف سر ته راځي. د ټولو کې کوډ سر ته دی او بیا ورپسې چې کوم سبجیکټ وي چا پسې خبره کوي نو بیا به هغه لیکې، بیا ورپسې چې څه شی کولی شي پوښتنه ترې کوي هغه ورپسې راشي. نور پکې خاص څه نشته. یا could they come yesterday آیا هغوی پرون راتللی شو. could they come آیا هغوی راتللی شو yesterday پرون. could we see the moon last night آیا موږ تېره شپه چې دی سپوږمۍ لیدلی شوه. could we see the moon آیا موږ کولی شو چې سپوږمۍ وګورو last night تېره شپه. could he run fast before آیا هغې تیزه منډه مخکې وهلی شوه. could he run fast آیا هغې منډه وهلی شوله before مخکې. نو دې کې صرف ستاسو یو مشکل حل کېږي چې زه تاسو ته یم چې I could
run fast ما تیزه منډه وهلی شوه. نیگیټیو مغه یو سنټنس ده صرف ناٹ پکې لګوم چې I could not run fast ما تیزه منډه نشو وهلی. کوېشن کومه could به سرته راوړم چې could I run fast آیا ما تیزه منډه وهلی شوه. نو پازیټیو نیگیټیو انټراګیټیو په دغه ځای کې ختمیږي. ډېر اسان دي. جلس جلس حسد کوونکی. لکی لکی بختور. ماډرن ماډرن عصري. لکه یو ځای دی زه وایم چې دا ځای چې دی ډېر عصري دی نو ماډرن ورته موږ وایو. بعضې خلک وایي نن سبا وایي زمانه چې دی دا ډېره ماډرن شوې ده. ماډرن مطلب عصري ده. نارو نارو مطلب تنگ. نیټ نیټ پاک صفا. اوس راځو لاست پارت ته د هومورک. دا هومورک چې دی دا ضروري است تاسو دپاره. دا باید تاسو ولیکئ چې زه درته څه وایم. ګورئ په دې کې ما صرف تاسو ته لیکلي دي چې write 5 positive sentences. په دې کې یو 5 positive sentences ولیکئ مثبتې. then change them into negative and interrogative. بیا هغه negative او interrogative ته ورواړوئ. لکه I could run fast in the age of 18. مطلب ما تیزه منډه وهلی شوله په 18 کلنۍ کې. I could not run fast in the age of 18. ما په 13 کلنۍ کې تیزه منډه نشو وهلی. Could I run fast in the age of 18. آیا ما په 13 کلنۍ کې تیزه منډه وهلی شوه. نو دا کوېشن شو. دلته صرف یو کوېشن مارک پاتې هغه چې ورکوي نو صحیح کېږي. نو تاسو هم دغه شانتې 5 سنټنسې ولیکئ. بیا هغه نیګیټیو او انټراګیټیو ته ورواړوئ نو دې نه به جوړې شي 15 سنټنسې او دا ستاسو د پریکټس لپاره دي. نو د کین او د کوډ فرق دا و په سبا کلاس کې چې دی د هغې دوانو ډیفرنس یې درته هم درښایم چې فرق یې څنګه دی او څنګه استعمالیږي. نن دلته دا زده کوئ. سبا کلاس کې بیا چې دی په کین او کوډ باندې موږ یو درس بل جوړ کړی دی چې هغې کې به ستاسو د ټول سوالونه چې ستاسو ذهن کې وي هغه ټول به پکې هغې کې ختم شي. So don't forget to like the video and subscribe to our YouTube channel and see you inshallah the next video. In the next video, goodbye. بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې. نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي. نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په همغه لارې بوځو. نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینو دپاره به نارینه استادان وي. او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته وغواړي نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.